السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدای جوک شروع و جور بس در ریاضیات د حساب د برخې د تمرین دوه ویډیو ده. په دې ویډیو کې تاسو ته جمع او تفریق تر پیژندل کیږي. په جمع او تفریق کې تر ټولو مهمه خبره دا ده چې تاسو هم جنس شان سره جمع او تفریق کولای شئ. هم جنس په دې معنی سره چې دوی باید چې د یو ډول واحدات درلودونکي وي. مثال قلم له قلم سره جمع کولای شئ، کتابچې له کتابچو سره جمع کولای شئ، چوکۍ د چوکۍ سره جمع کولای شئ. دا یوه خبره. بله مهمه خبره دا ده چې تاسو یوې زده تر یوې لاندې لیکلی شئ. لکه په دې مثال کې چې ما تاسو ته لیکلی دي، د دې عدد یوې زده دادی، د لاندې عدد یوې زده دادی، یوې زده تر یوې لاندې به چې ولیکئ. همدارنګه یوې تر یوې لاندې په ټولو ځایو کښې لیکل شوي دي. که چېرې دا غیر منظم وي، تاسې باید چې په ترتیب سره یو تر بل لاندې ولیکئ، بیا د جمع عملیه اجرا کولای شئ. راځو دا څو دانې مثالونه دي دا حلوو. د حلېدو څخه مخکې تاسو کولای شئ چې ویډیو سټاپ کړئ، د سوالونو پر حل باندې تاسو کار وکړئ. بیا وروسته کله چې تاسو سوالونه حل کړئ، ویډیو بیرته فلی کړئ، بیا ورسره مقایسه کړئ چې ایا سوالونه صحیح دي او که غلط دي. راځو د سوال د حل لپاره په دې ځای کښې دوه عددونه دي د جمع علامه ده. د دې مطلب دا دی چې دا دوه عددونه تاسو سره جمع کړئ. نو د جمع لپاره یویز د یویز سره جمع کیږي. یو پنځه دا یې شپږ، پنځه و څلور، پنځه و څلور دا یې نه، دوه و درې دا یې پنځه، او درې دلته عدد نشته په دې معنی چې دلته صفر دی. نو درې و صفر دا یې درې. نو دا جواب شو. د دې څخه ماسې یوه کولی شو درې عددونه یا څلور عددونه سره جمع کړی شو. نو د هغه لپاره بیا هم مهمه خبره دا ده چې یویز تر یویز لاندې ولیکل سي او لسیز تر لسیز لاندې. یویز عددونه ټول یو تر بل لاندې دي، لسیز ټول یو تر بل لاندې دي، سلیز ټول یو تر بل لاندې دي. نو تاسو لومړني عددونه چې یویز دي ټوله سره جمع کړئ. اته و درې، اته و درې دا یې یوولس، یو کو سره جمع کړو دا یې دوولس. نو دوه لیکمه د دوولسو هغه لومړنی عدد یې لیکل کیږي. دوهم عدد چې هر څو دی هغه دلته لیکل کیږي. دوهم عدد د دوولسو ده یو دی، نو یو دلته لیکل کیږي. دا عددونه چې مو تاسو سره جمع کړله بیا دی باید چې ورسره جمع کړئ. نو یو څلور دا یې پنځه، پنځه و اووه دا یې دوولس، یو دلته پاته و دا یې دیارلس. درې لیکو د دیارلسو هغه لومړنی عدد درې دی، دوهم عدد چې دی هغه یو دی، یو بیا دلته لیکل کیږي. دا یو اووه پنځه دا یې دوولس، دوولس و درې دا یې پنځلس، پنځلس سره که یو جمع کړو دا یې شپاړس. دلته لیکو دا یې شپاړس. اوس د شپاړسو لومړنی عدد شپږ دی، دوهم عدد چې دی یو دی هغه دلته لیکل کیږي. نو شپږ دلته عدد نشته، معنی صفر موجود دی. داسې فکر وکړئ، شپږ و صفر دا یې شپږ، شپږ و دوه دا یې شپږ و دوه دا یې نه، بخښه دی اته، یو دادی دا یې نه. او دلته عددونه چې دي نسته، دا نور عددونه دلته نسته. نو فرض کوئ چې دلته صفرونه دي، نو صفر هغه نه کیږي، بیا چې صفر سره جمع کړي هغه نه کیږي. نو تاسو دلته ولیکئ چې نه. اوس نو په دې ځای کښې زه څه پوهېږم چې دا سوالونه چې ما حل کړ د جمع آیا دا صحیح دي او که غلط دي. د هغه لپاره تاسو یو پلا د تفریق عملیه به ووایو، د هغه لپاره بیا کار کوو. د تفریق په عملیه کښې بیا هم یویز تر یویز لاندې لیکل کیږي. لکه دا درې دوه چې دي تر درو لاندې دي، دلته پنځه تر یوه لاندې دي، نو یویز تر یویز لاندې لیکل سوي دي. نو د فورت عدد څخه لاندې عدد چې دی هغه کمیږي. فورت عدد ته مفروق منهو ویل کیږي، لاندې عدد ته مفروق ویل کیږي. نو د درو څخه چې دوه ولاړ سي یو پاتېږي، د اوو څخه چې څلور ولاړ سي درې پاتېږي، د شپږو څخه چې یو ولاړ سي پنځه پاتېږي، د درو څخه دلته عدد نشته، معنی صفر، د درو څخه چې صفر ولاړ سي دا یې درې. په داسې ډول سره راځو دا بل سوال هم حلوو. د دې سوال حل څه ډول دی؟ اوس که فکر وکړئ، د یوه څخه پنځه نه سي تللی، نو تاسو باید چې څه وکړئ، د هغه مخکې عدد ته باید چې تاسو وګورئ. هغه چې هر څوک د هغه څخه یو راپور کوي، په پور یې ورڅخه واخلئ. نو که تاسو دې ته وګورئ، هغه خپله صفر دی، عدد نشته، نو د دې څخه پور نشو اخیستلی. بیا مخکې عدد ته مراجعه کوو، هغه عدد چې دی هغه هم صفر دی، د هغه څخه هم موږ پور نشو اخیستلی. مخکې عدد ته مراجعه کوو، اوس درې سو، د درو څخه موږ پور اخیستلی سو. د دې طرف څخه که پور اخلي دې خواته که اوړي، هغه مطلب دا دی چې هغه لس لس ځینې جوړېږي. نو د درو څخه یو پور اخیستل
د درو څخه چې یو پور واخلې پر د چا واچې دا سینه چې نو دلته صفر دی یو تا پور ځنی واخستی نو د دې څخه یو سو یا کومه د دې خوا څخه پور اخلو دې خوا ته زو مخ پر لاندې خوا باندې زو نو د دې څخه د دې مطلب دا دی چې لس لس دی نو اوس موږ چې یو د تورکو د دې څخه لس جوړیږي د لس څخه چې یو بیرته راپور کو د دې ورکو د دې څخه لس جوړیږي دلته به نه پاتې سي نو د لس څخه یو راپور کو د دې ورکه دا به یو لس سي نو د یو لس څخه چې پنځه ولاړ سي شپږ پاتېږي ا د شپږ اوس نو دلته یو موږ پور کړی و دته مور کړی و دلته د لس پر ځای اوس نه دي د نو څخه چې دوه ولاړ سي اوه پاتېږي ا دا هو دلته هم لس و موږ یو د تور کړی وو نو دلته نه دی وس د نو څخه چې پنځه ولاړ سي څلور او د درو څخه چې درې خو نو وس نسته یو موږ نه راپور کړی وو دوه دی د دوه څخه چې صفر ولاړ سي دا دوه انا دا جواب سو اوس په ځین وخت شدا سیس ولونو څخه کیږي وای تاسو د خانه خالی ډکه کی د خانه خالی د ټکی دوه لپاره ته به چې لومړنی وګوري چې د عملیه د چی شي ده د جمع ده د تفریق ده کده ضرب ده د چی شي عملیه ده نو کته سرتو ګرځي د جمع عملیه ده نو تاسو خپل د جمع عملیه چې د هغه مخته یوسي هغه خانه خالی خپل تاسو ټکولای شي پنځو یو شپږ کیږي شپږ لیکل سوی دي څلورو و څو کیږي یو ولس کیږي تاسو باید چې د دې سربیره چې ته غواړي د خانه خالی ډکه کې دا نه چې ته باید چې دلته یو ولس باندې یو ولیکې دغه څخه مخکې باید دې ته وګورې چې دلته پاتې سوی څو دي اوس کېدلی سي دلته چې دلته ورکول سوی دي هغه موږ یو دلته دغه کړی دي دغه نو څلورو و یو ولس کیږي یو ته بو یو بدلته تاسو ولیکې یو به د تور کول سوی دي انو اوس یو درې څلور کیږي د څلور سره څو جمع کم تر څو وو ورڅخه جوړ سي نو بیا به چې تاسو دی د تو ګوري ګور ته د عدد ورکړی ورکړل سوی هم نه دی نو راسن معنا هغه د به چې تاسو ولیکي دا جمع مطلب دا دی چې لوس د نو څخه اضافه سوی نه دی کله نو څخه اضافه سوی خو یو بیا پوریږي نو ته به دلته عدد ولیکي چې وو ورڅخه جوړ سي او د نو څخه اضافه نسی معنا د وو د لیکل لپاره دلته اولس هم راتللی سي وو شم راتللی سي وو دی شم راتللی سي هغه بیا تاسو دلته د معلومی چې دا وو وشتي اولستي څو دي دا چې دلته عدد نسته نو د جمع نه چې دا ودی نو یو درې دا څلور څلور سره څو جمع کوم چې ووسی هغه درې دي دا درې اوس نو په دې ځای کې خو نو دلته دا دوم نسته چې د تور کول سوی د دوه سره څو جمع کوم چې درې سره یو دي دا خانه خالی په داس ډول سره جمع کیږي د خانه خالی د پوره کېدو لپاره دا دې طرف ته هم کتل کیږي او لوړ هم کتل کیږي چې څو پاته دي مثال کدا خانه خالی زموږ څخه دلته هم خانه خالی مثال فرض کړئ چې راکړی وي دا سی خانه خالی اوس نو د څلور سره څو عدد جمع کوم چې دلته یو راسي او یو هم ورڅخه پاته سي معنا یو باقی پاته سي نو هغه باید زه څو سره جمع کوم اوس په دې ځای کې د څلورو بل داسې عادت چې پیدا کړي چې یو پاتې بچ یو لسته ورڅخه جوړ کړي نو هغه ملمدار دلته ورځي دا هو نو څلورو و یو لسته کېږي یو لیکل کېږي یو دادی دلته خپل پاتېږي نو خانه خالی چې د په داسټول سره تاسو ته کولای شي راځو موږ څه پوهیږو چې دا زموږ دا سوال چې حل کړی دی دا صحیح دی که غلط دی د هغه لپاره تاسو د دې عادت څخه د دې عادت څخه تاسو دا د تفریق یا دا تفریق هیڅ فرق نه سته د دې چې تاسو جمع کړی دی هغه د څخه یا دا تفریق یا دا کوم دا ځینې تفریق دی دا د تاسو په لاس تر کې لکه درې پنځه نه شپږ تاسو که درې سوه پنځه څلوېښت ورڅخه تفریق نو د شپږو څخه چې پنځه ولاړ سي یو پاتېږي د نو څخه چې څلور ولاړ سي پنځه پاتېږي د پنځو څخه چې درې ولاړ سي دوه پاتېږي درې خپله راکښته کېږي نو درې زره دوه سوه یو پنځوس درې زره دوه سوه یو پنځوس دا بل عدد یې په لاس درکړي که موږ د دې څخه دا تفریق کړی وای بیا درې سوه پنځه څلوېښت په لاس درکول همدارنګه دا چې درې عددونه دي د درو عددونو لپاره نو بیا زه څه وکړم د درو عددونو لپاره تاسو باید چې دلته دوه عددونه خپل په مابین کې سره جمع کړي دوه د دونه سره جمع کی بیا را ولاړ سي د دغه عدد څخه یا غ مجمع تفریق یا دغه عدد ورڅخه تفریق تست دغه مجمع بیرته په لاس تر کی مثال پر دې باندې تاسو خپل کار وکي د معلومو لپاره چې دا سیده غلط دی تاسو درې څلور پنځه
د دوه او درې او اووه یو دا سره جمع کړئ. د دې جواب چې هر څوره ووتئ، مثال سره جمع بیا کړو د شپږ څلور اووه د یولس د څلور دلته څلور یو پاتې شو د څلور څلورو درې د اووه دوه دا دي مجمع دا ده. نو د دغه عدد څخه که دا تاسو تفریق کوئ بالاخره تاسو ته دغه عدد په لاس درکوي. تاسو خپله کار ورباندې وکړئ، بیا وګورئ چې دا سوال موږ صحیح حل کړی دی که مو غلط حل کړی دی. جواب یې موږ ته په کومنټ کې کښې راکړئ. د تفریق لپاره څه کوو؟ د تفریق لپاره تاسو فقط کولی شئ چې د دې عدد سره چې دا د تفریق حاصل لاسته راغلی دی د هغه عدد سره د مفروق جمع کړي. مفروق منه ورڅخه جوړیږي. مثال د دې څخه درې پنځه درې یو د دې سره دا عدد جمع کړه یو څلور دوه که دا ورسره جمع کړي بیا مفروق منه ورڅخه جوړیږي. یو دوه دا یې درې، درې او څلور دا یې اووه، پنځه او یو دا یې شپږ، درې خو لږ ښکته کېږي نو مفروق منه دا دې ورڅخه جوړ شو درې زره شپږ سوه درې اویا، درې زره شپږ سوه درې اویا. دا بل هم تاسو د دې عدد سره دا عدد جمع کړئ دغه عدد ورڅخه جوړیږي. نو دا عدد یې میزان و یا په اصطلاح چې سوال چې ایا زموږ سوال صحیح دی که غلط دی. د دغه جواب تاسو په کومنټ کښې موږ ته راکړئ چې دا سوال موږ صحیح حل کړی دی که مو غلط حل کړی دی. خیر وسي.